السلام علیکم سټوډنټ امید لرم چې تاسو ټول به خوښ خپل ځینې کنه بخوند علي په دې لیکچر کې به مونږ ګورو چې ګوګل کولاب څه شی دی او د کې مونږ څنګه کار کولی شو څنګه چې په پریویس لیکچر کې ما تاسو ته ویلي وو چې مونږ به ګوګل کولاب باره کې خبره کوو ګوګل کولاب چې کوم دی هغه د ګوګل سایډ نه یو تاسو پر یو فری پروجیکټ دی چې هغه کې تاسو پایتن کوډ اسانه سره رن کولی شئ او ډیفرنٹ نوٹ بکس پکې جوړولی شئ چې څنګه مونږ په جوپیټر نوٹ بک کې جوړو نو که هغه څه شان تاسو جوړوئ نو تاسو بس کوئ جست ګوګل ته لاړ شئ هلته کې ولیکئ کولاب چې څنګه کولاب ولیکئ تاسو به ټاپ باندې راشي research.google.com چې څنګه دا تاسو اوپن کړئ نو تاسو ته به راشي ګوګل کولاب به اوپن شي نو دا چې کوم اوس لوډ کېږي دا د فرنٹ سکرین دی نو دلته نه تاسو که وګورئ دلته کې تاسو ساین ان پکار دی خو که تاسو بیا هم دلته نه فایل جوړوئ نو تاسو نه دلته نه فایل نه نیو نوټ بک باندې چې کله کلیک وکړئ نو دلته به نیو نوټ بک جوړیږي خو دته اول څه پکار دی دته اول تاسو ساین ان پکار دی نو دلته نه تاسو اول ساین ان وکړئ تاسو چې څه د ګوګل اکاونټ وي هغه به تاسو پکې ساین ان کړئ او هغې په سبا تاسو ته څنګه پروسس هغه به تاسو ښیم نو اول زه ساین ان کوم او د ویډیو دلته کې لږ پاس کوم اول زه ساین ان کوم نو هغې په سبا انشاءالله تاسو ته مخکې ښیم چې څنګه د کار کوي ښه جي دلته کې تاسو کوم ګورئ نو دا زما د خپل آی ډی والا لاګ ان پیج دی هغه کې ماته دلته کې پریویس چې کوم ما نوټ بک پکې جوړ کړي وو هغه ماته ښیي چې یو دغه د انټایټل 3 یو د ویلکم ټو کولیبریټري یو د انټایټل 2 او یو د فاینل اف او پي یو د فاینل د جنډر ټیسټ نو دغه نه علاوه مونږ که نیو کولو نو دلته کلیک وکړم او دلته نه به کولو کوم فایل او نیو نوټ بک نو دلته کې اوس تاسو ګورئ چې زما آی ډي لاګ ان دی نو دغسې چې کله تاسو آی ډي لاګ ان وي تاسو به بیا دې ته تاسو اکسس به تاسو ته میلاو شي نو چې کله نیو نوټ بک باندې ما کلیک وکړو نو دلته نه به مونږ ته نیو نوټ بک اوپن شي نو که تاسو وګورئ دا هم ایګزیکټلی سیم دی جوپیټر نوټ بک شانې دلته نه تاسو نوم چینج کولی شئ سپوز دلته نه به د نیم ورکړم ډیټا ساینس کورس ډے 5 ډے 6 نو دلته کې مونږه دلته کې نوم ورکو او دلته نه کوډ دی او دغه تاسو چې کوډ کم دی د تاسو دې والا چې کم دا اوس کوډینګ کې دی که نه نو که دا میټا ډیټا دا چینج کوئ نو تاسو دا چینج کولی شئ دلته نه چې تاسو کله په دې باندې که سپوز پلس ټیکس باندې کلیک وکړئ نو دلته کې تاسو ټیکس لیکلی شئ دلته کې که زه ولیکم ویلکم ټو ډیټا ساینس کورس بای CyberPashto صحیح شو نو دلته کې که زه دا غټول غواړم نو دلته نه ده دلته کې دا غټول هم شم او ایټلایک فارم کې هم لیکلی شم نو جسټ هغه شانې شفټ او انټر چې کله ووهم نو دلته کې به راشي موږ سره ویلکم ټو ډیټا ساینس کورس بای CyberPashto دغه شانې لاندې موږ سره کوډ هم راغو که دلته نه ده اوس کوډ ولیکم پرنټ ویلکم ټو دس کورس کله چې دا رن کړم اوس تاسو ته پته دی چې شارټکټ څه دی شارټکټ دی شفټ او انټر نو کله چې د شفټ او انټر ووهم نو دلته کې موږ ته راشي لږ شانې به د باندې کار وشي او دلته کې به دې والا چې کوم ریزلټ دی هغه به موږ ته راشي نو دا تاسو په نیټ باندې هم ډیپینډ کوي زما نیټ مې بي لږ باندې سلو دی نو دلته کې راو ریزلټ موږ سره ویلکم ټو دس کورس نو اوس د ګوګل کولاب فایده دغه ده چې تاسو ته ان اکاونټ انسټالیشن هم ضرورت نشته دی تاسو جسټ ګوګل اوپن کړئ براوزر اوپن کړئ کې ورکړئ ګوګل کولاب نو هلته نه خپل آی ډي لاګ ان کړئ تاسو ته کمپلیټ یو جوپیټر نوټ بک شانې آنلاین یو تاسو یو انوایرمنټ تاسو ګوګل فري اف کاسټ درکوي نو دلته نه تاسو مختلف قسم د نوټ بک جوړولی شئ او ډاونلوډ کولی هم شئ او څنګه به ډاونلوډ کوئ ډېر آسان دی ګورئ دلته نه چې تاسو ډاونلوډ کوئ نو اول به دا ډیلیټ کړم او زه که زه دغه ډاونلوډ کوم نو څنګه به ډاونلوډ کوم فایل ته به لاړ شم فایل هم دلته کې جسټ زه به دلته کې ولیکم ډاونلوډ نو ډاونلوډ کې دوه فایل فارمیټ دي یو ته ډاونلوډ د پای فارم کې کولی شئ پایتن فایل یا به تاسو که جوپیټر نوټ بک فایل کې غواړئ نو تاسو دلته نه ډاونلوډ IPYNB فایل کولی شئ که دا کله وکړم نو دلته کې زه دغه ډاونلوډ کولی شم ٹھیک شو نو دغه لږ غوندې د مونږه شارټ باندې یو ویډیو په ګوګل کولاب باندې آی هوپ چې تاسو به دغه خوښه شوي وي او تاسو که دې باندې مزید پریکټس کول غواړئ نو تاسو لاړ شئ ګوګل کولاب ته او هلته کې لږ غوندې دا شیزونه وګورئ دې کې څه څه دي دې کې مختلف تاسو فایل هم اپلوډ کولی شئ په ګوګل خپل تاسو چې کوم ګوګل ډرایو دی هغې سره لینک کولی شئ نو هغې والا فایل هم دلته کې تاسو ریډ کولی شئ او هغه یوز کولی شئ مختلف شیزونه به دې باندې کېدلی شي څنګه چې تاسو په جوپیټر نوټ بک باندې کوئ بس فرق دغه دی چې د ګوګل کولاب چې کوم دی د دې لپاره تاسو آی ډي انسټال
سافټویر نه دي پکار جست ګوګل ته لاړ شئ سرچ وکړئ ګوګل کولیب تاسو دپاره یو انوایرمنټ فري اف کاسټ دلته کې پروت دی او که تاسو وایئ چې نه زه په خپل لوکلي کار کوم په خپل لیپټاپ باندې نو تاسو بیا ان اکاونټ انسټال کړئ نو هلته نه جوپیټر نوټ بک استعمالوئ. موږ هم په دې کورس کې په جوپیټر نوټ بک باندې کار کوو چې کوم موږ په لیپټاپ کې انسټال دی از ان اکاونټ پیکیج. نو دغه شغلونه چې موږ کوو نو امید لرم چې تاسو به دې کورس کې او په دې ویډیو نه مو تاسو زده کړه شوي وي. که تاسو زده کړه شوې ده نو کمنټ کې خپل مینه او خپل اپریسیشن چې کوم دی پیش کړئ او که تاسو څه کوېسچن وي هغه هم په کمنټس کې ولیکئ. تاسو به موږ انشاءالله کوشش کوو چې تاسو د هر یو کس ته تاسو مونږ جواب درکړو. الله په امان.